بسم الله الرحمن الرحيم. زمانانو تختنورو مسلمانانو تحریکونا او غیرتونا کارکنان کوي چمچی نشي کوي. کله چې یو قومي تنظیم مخې ته راشي تاسو د قومي تنظیم ملګري جوړ شئ، چمچی یې مه جوړی. منظور پشتین، منیر شاکر، زید عمر بکر، دا چې کله د تنظیم مشران وګرځي نو په تنظیم کې لاندې بعض خلک صرف د چمچګیرۍ شوقیان دي. دا د ځان نه وباسئ پښتو، چمچګیر خلک قومونه نشي فتح کولی. او چې صفا خبرې نشي کوی هغه قومونه نشي فتح کولی. من 3 بجې نه راغلی، ټول خلک ګرمۍ کې ناست وو، چې سیګار نه چلیږي خراب دي. شروع کې وایي چې هسې نه چې مشران راشي بیا وچلیږي، چې مشر څنګه انټر شي سیګار کولاو شول. دا چمچي نه چلیږي، داسې چمچي خوب نه شي پتح کولی. دریمه خبره واوره، ما بله ورځ هم دا خبره کړې ده چې موږ ته خدای ډېر بهترین سوچ والا مشر راکو. دا یقین اوساته چې د منظور سوچ نه متاثر نشم، چې د منظور کار نه متاثر نشم، خدای راستي کسه د هیڅ شي شي نه متاثر. تاسو ډېر خلک ترګي غټ غټ تنظیمونه دي، خدای راستي چې بیت الله کې راغونډ شي دا بندور نه خو هر ګل سره راځي وي، هر خسړی سره چمچی وي لاندې، هغه د خلکو د خفه کولو سبب جوړېږي. لکه د ګیله من وزیر جنازې ته دنیا خلک راغلي وو، د افریدي قوم مشر خان ولی راغلی وو، د کورنې جلسې مشر طاهر پټان دی که څه هغه راغلی وو، خو په سټیج باندې صرف د چمچګیرو خلکو پښتنو یو خبره یاد ساته، قومي طور باندې تباہ کیږو لګیایو. 70 سال نه منګه کټیږو لګیایو، 70 سال نه زمنګ خپل معدنیاتو باندې قبضه نشته. زما گیس ما ته نصیب نه دی، زما بجلی ما ته نصیب نه ده، زما د ملک عدالت زما د پر عدالت نه دی. ټول دنیا کې وګرځا پښتانه، ټولې دنیا میډیا واوره، هر ملک ریاست د عوامو نوکر وي، د عوامو نوکرو خادم وي. څوک ورته مور پلار وایي، ورته مور وایو که
تتپلار وایا غم خپل کا ریاست تنخادار خلق وی او دا عوام خدمت کئ دا سیدا کملا جواب پورا کوي کنا پولیس منګي د پارا تنخوا ورکو چې دې زما دې زتیو کی نه جواب را کواله کا نه فوج ته زدې د پارا تنخوا ورکو چې دې ما زګیل کی نه جج ته زدې د پارا تنخوا ورکو چې دې ما ته حق خبره نه کوي نن بقایدار ریاست یو فریق جوړ شوی دی د عوامو سره ټولی دنیا کې وګرځا د 302 قاتلان ما لیدلی دي د دماغو والا مو لیدلی دي د قانون ما تهونکي مو لیدلی دي خو چې کله د قانون نافذ کولو والا اداره هغه گرفتاروي هغه ته حق کړې لګوي سڑی مڑ دی اویا کسان مڑ دی لاندې باہر ملک خلق گیری صداقت پولیس وگورا سڑے دا سی خواتی سر رانی سی احترام سر و تحت کڑے لگے احترام سر گاڑی دکھی گئی تا غلط ہوئیم جواب راکا بیا ایجیل تبوزی کچھ دا کم سڑے ایجیل تبوزی دا سڑے دا حد فریق نہیں دا کم پولیس والا چې دل حد کړی لګوي ته دوه سره ذاتی عناد نه بقاعده نرم له هجه سره مال چې کل ریاستی دارو ولا خلق راځي او هغه ته بالکل مثال آرډر ملاو دی چې دا د نسڈی سوی دی خو نور اوس تا کور په هنم در وخت تا د کور کی ذاتی خو نه ده کړی کنه تا میانی که خونی ندی وجدی کنه کسا مجرمیم تو قوم تو ملک مجرمیم قوم ملک زما خپلا اونی سدا خدا نخواستا سدا شدگر گیا دا میز میں مات گیا نوال استاد پلار میز دے کسا ما در سر شریک دے مشرق ما شریک دے کنے دے شریک دا خو ما دا سے میز مات گیا چی زما ہم پکی ہی سدا تما سرا داسی سلوک کوي لکه چې ته هندستان یو ز پاکستان یو تما سرا داسی سلوک کوي لکه ته امریکا یو ز پښتون یو کوم دا ولی چې مونږ چمچي د شیو چمچي مونږ جلسه ته ناراضو چې څوک نو ویني نه مونږ جلسه له لږو چې تر څو پوری مو شهرت پکیږي پختون قوم بدی دشمنی د چین او د امریکې دا پکې سوزم زه تیر ورځو پورې زه دا چین وایم چې موږ اویا زره یو لاک خلک مړو والله چې تحقیق وکړي موږ لکونو نه زیات مړو شو پختون پتا څه څه ونه شو ته صرف دې ته ګورې چې زه دا کون سړی یم زه د ته کون سړی یم هله اعلان شوی دی زما کوم په اعلان نه دی کړی منگ پختانیو منگ نشتلیان رسنیو پختان مخیو جنیتیان رسنیو پختان مخیو منگ نشتلیان رسنیو پختان مخیو مسلم لگیان رسنیو پختان مخیو یاد و ساتے منگ چکل چوک و حیثیت قوم چلنج کئی اور ایر خلق سے ہوئی میرے جی ملک دشمن عناصر رج مشیدی ریاست کا لوک ریاست تا او شرمو ریاست تے تباک ریاست رن تا چیلنج کو آئین تن مانے قانون تن مانے مولا تا نہ محفوظ نہ اس کو خیبر پختونخوا کی گلے وری پما آپریشن روانی پنجاب کے دپیو دپار درے زرا سکولوں نے جوڑ سن خلو تا پیور کے
ele está pura o castigo para borboleta e vez outra do que na corba andre o tada se perto o ancho ano 2008 não rabarada que sarei para que povalada pleite o zamana que te fez nesta bijli zamada zama o ziram te se lupri supri uini o agui pa bijli mazio tere ya sat harada o ریاست کا تخلق جگڑو تا جڑاوے ملک دے تباک ڈیوائیڈ اینڈ رولز ترا باندھ لگے آئے لگاوے پختانو دے تقریر نو وقت کم او دو ہوش وقت کیا تے تسی دے ہوش تے اتحاد وقت ہے تے دی وقت لے جس جمعیت دی اما زم اسملی اما زم مسلم دی اما زم پی پی ایلی اما زم پلانکیشن نا نا من پختانی و ما دور بلو رضمی اول نمبر مسلمانی ویم نمبر پختانی ویم نمبر کے پاکستانی نن سلطان مفتی دا خاورا دا افغانستان ملک سروا دا افغانستان افغانی شمارے دم یلیم سلطان مفتی پیا کدا لو بجوڑ شوا تحریر ولی کلے شو لو تقریباً پنجوس کالا سے ہندوستانے ہوما تاس مکر ہندوستان سروا پیا چی کلے دا تقسیم ہوش پاکستان سر زما جوڑا خراب ہے تقریباً اویا کالے کی گیز پاکستانے ہوما نو ملک سا حقیقت نلری زما خاورا پختنوالے زیادہ حقیقت لے کردین چی کما سبا کبھائی کیا خرش کی میرے سی تو امریکی میں خرچ کی بے بزا امریکہ لے ہوں سن امریکی پہ جنگو نہ کوم نہیں ہندوستان و برطانیہ تک کوم نہیں پاکستان تک کوم زید خیبر پختون خاص مکی و اسلام سے پارا جنگو پتہ ہوں کا فکر کرا تو رہیں گے چھپونا مکوے پہ یو بل چمچے گرے مکوے اللہ کا خبر ہو کے مرگا سمرا جی انشاءاللہ چیدہ زمن کم اتحاد چیدہ کمی خبری طرف تا بشر روان دے اللہ دیو کی چی پختنوں کی شعور راشی جمع ایمان دے چیدہ نچہ غیرت پتھون گرا گلے وہ قبل فرق کمزوری بھی کدانن دروگ پہ خور غنڈی کی زدے کم خلق ہی نم نو کچھری دا خلق و ذہن لا جوڑ نیوی تاریخ دی خیر دے لگ روز کشی و دا کار کول غواڑی من خپل خاوري کې دشتګردي نه غواړو نه منو من خپل خاوري کې بدمعاشي نه منو من تب پولیس چې هټ کړي چې وی په ادب او احترام دی دا چې انداز باندې نه راځي د کماند د پلار چې وجلې او عدالت په پای نو په قانون فیصله کوي او خوفیا ته کې پون نو فیصله نه کوي مسلمانانو سوال کرتا تو ما دیرو خبرو تا ارادوی چی ذکر تم لارشو زکا چلاو یا کالا سر کالا گمرا کرے شوے قوم دے دا پا پنزل سمینا تو خبرو نسی پویا ولے تو تیجی یا کنا عبدو معنام غلطا کرے گا یا کنا عبدو یا اللہ تا تا عبادت کرو مطلب دار جنگ دے پتیزو پارا کرو خوبا دماندے کسی پتیزو پا بتا لے جنگ بچی کم دے خور مور دو پارے کو کچی جمع ترہ سی دا سی دا سی بتا لے دو دا تا عبد عبدا یا عبدو عبدا تابید میں وقت لے سدھانا داوے لے کی گی چیز با حکم ستا منم غلامی بستا کو صرف دا اللہ حکم بمنم قوم صرف دا اللہ حکم منے چی دا خاورا دا چانا پختنو زمن دے کدے چالا پختنگا دا دا قدم نشتا چکی بھی چکے دا خاورا دے چالا پختنو زمن دے پختنو خاورا دا دے ما دنیا تو مالک بسے ما دے دو گیس مالک بسے ما او یاد و ساتے کہ پتی جے کہ چوب دا آئین و دا قانون خبر کئی زما باورور بھی کہ دا آئین و دا قانون خبر نکئی زما دشمن دے ملگری اوپر دی خبرہ بالکل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم